اے زما نبی خپل حال تا د موضوع آیا تم خپل زیتا نسیتا د موضوع آئے دا زکر جماعتو نسار مالی ڈکی ہاں خدای تا گورا زیماری ادا کئی رونو ویخ شای دوکا که مراز ہے چابر سر دوکا کڑی وامر اہلک تا حضر سو شپیتا زامن نو چی بالغانو وڑکوالی کمڑی دی وامر اہلک از ماستا سوی زیو غریب سڑے میں زماست سوار لس اولاد دے کس ما تم پتہ نہیں لگی وشوی نستا کور کے بخو خود زیادی نو تو مالدار و امر الک خپل حال ته د موز وایا او د زکات وایا الله د اسماعیل صفت کی خپل حال ته د موز به وی نو د زکات به وی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای الله د پا سربرا د کور باندې رحم کی پاغه والدینو باندې الله رحم کی چې اغو خپل اولاد ته وی اے زما بچو ستاسو مزایا نشی اے زما بچو ستاسو صدقہ ضایع نشی ستاسو گاون ستاسو یتیم دا ضایع نشی اللہ دے پدا سے پلار بن رحم کی نبی علیہ السلام دعا کرلا نن پکے تو شامل دے شی ہو کہ تت تپوسو کہ ما خام اے بچو ستاسو مز ستاسو یتیم ستاسو مسکین ستاسو صدقہ ضایع نشی دے دعا کی خونن سبا سوگزان شامل بزیلے پانی لگی کڑی نو ٹکئی زوے بزیلے پانی نن نئی کڑی نو زوے ٹکئی ساوری نی سرولی نو ٹکئی آکس کول تا نئی تلی نو گولے تی او باسی آکی موزی نی کڑو نو خیر الگ تے اشیرے الگ تے دا سوگ دی دا لکان دی ایرونو زمنگ چی یادی گی منگ با لکان چاہتا وی الکان به زمنګ دور کیا غو شدا د واتو لسو پیندلسو کالو بو د لبی به کول د تلکان بوی اچ ګیره بیره نه غته به سړې وی هه اوس چې د نسو خون دی غته تعلق وی دا خیر د الکان دی وی کی دو سو کینو خیر دی نو حد دی لراغه شدا رمضان تیروزی زمنګ الکان د سین په کناره بنی شراب سکی رمضان کی زمنګ الکان د سین په کناره مانی او میوی خوری ا د خلکو روجی دولی دا لکان زنی وای زمنگ دا لاس نه وسوتی دی زمنگ لاس نه وتی دی تعالی می خسته ز معلوم کړ دی یخوم دی سیر را دا د بشام نه وزه کې سین تا دانگا او مخ کې ز دربن ورته ویل ته بدی ورس لوی ډن دې ته پکې غپاو انور مخ کې تل دی سره جون نه خیر شو چې ستا ز وستا نه منی ستا نه سه ستا نه منی سره جون نه خیر شو تلا ڈوڑائی خوری تا کمر نہ دانگی سین نہ دانگی ستا زمواری دا زمواری دیو جن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وو کالو شی موزوایا ور تعالی کم دکڑ لے وہ لے دینا دکڑے اور کا گورم تاثر وہای لاما خوچ دا لسو کالو شی نبی علیہ السلام فرمائی بیٹا کوا و موز پی کوا نرونو چہ دا لسو دا وو کالو نا منگ پی جغ کی دو دے با جوتی نہیں چلے دے تلسو کالوی جوتی غوی بیا د کلی د ککه د پټی ویخه د پټی سر ګټ د اخلی د زمیدار ته پته ده اڑک کله زمیدار ته او پال اڑم شي اڑک خود غی ته جغ مات کی یوی ماته کی په کمر و دنګ یار سروان کی دا ولی دا د جوتی کړه نه دا د جوتی کړه نن غوانی جوتی کړي نه دی دا د اخکری شوی دی خراشه دا پرون ما ته موبایل کې چا سړی و خو بوډا ضعیف دی دا الکانو ځوانانو ته پتې ادا سے پروت دی دا کټ کې سپینګیره سړی دی دلیا پخ شوی دی هغه زوی دله ورکی نه یو غنډ هغه زوی سره داسې موبایل دی هغې کې ګوتې وی بل نه چمچ ډک کړ داسې غټونه چمچ ته هغه اخوا اړی نو دی دیخوا مشغول دی دیخوا اړی داسې رونو اے غادی جے کہ داغه پگیر اتویگی او هغه ورته داخله سے کاګه کړل چې دا چمچ ماتا رسی زوی دوم روزگار نه غادی جے کہ په د امریکای خزی ګوري په موبایل کې زوی د امریکای خزی ګوري روزگار نه لري پلار خله د چنګ کړي را چره دلیا چي هغه دله روزگار نه لري د څنګه دله دلیا واچي دا حالت ولې د سه جوړ شو دا تا خپل ډیپټی نه کړی
اس حورو پتا مای نو ٹھیک شو زما رو رتا کے تک ملوشی جو خبر ادا کو لار دے خطا کڑے دا مولا دے خپل ڈپٹی ادا کی کینی جہنم چ تودی گن اول پ مولا تودی گی با غٹ سوے بددا اے خلے کی گالتا روس تو امین امبر دے سڑیا اول و مجاہد چزان تا جہاد والے وئی اور رضا دا خدای پکے نوا اول باغا غرزو لکی اگر لوی مال خرچ کون کے خیراتی چا دا خدای رضا پکے نوا نا اگر مال خرچ کون کے او قاری او عالم او دے گاڑے نا سشے شبل مجاہد چا دو کہ دا خدای رضا نوا نا دوی بنے با جہنم ابتتاب پدو کی گی اللہ دی منگتا سو ٹول دے گی نا وہ ساتی دا یوشو یو گھنٹے نا خبر زیادہ شوا نو زنانو تا دینو خیئے اولاد تدین و خے سورہ نور سورہ نساء و خے سورہ بقرہ و خے دیکھو مسلمانی راشی اکدا نہیں نو دا نزدی وقت کی اخبار کی مالوس دی کہ تاسو کی یوم چالوس دی نزدی روز اخبارو ہے کہ بڑائی ضعیف موری دا ازوان زوی دے سوی وی زما موبائل سے شو موری ہے بچیا نو زس خبر ایمانو زوی دا خیالو کہ چدی ابا ایمان موبائل پٹ کو دار وقت دا گورما ادا ما تو ادا مو گورا حجو دے پٹ کو موروی بچیا زن نیم خبر آغا دی وہ لگی تماچہ دی رواخ لی اور ٹاک ٹاک پزے دی آبائی سڑکی اپا گیڑ دی مڑا کی دا پتا را روانا دا پریدی دی نا ڈی پیخ پلا دا کے رونو پس تا کہ بچ شو بچ بشو کینے دا سے معاشرہ را بنے راغلا نو پریدا کنا زناورو نا مخلوق اوخت دے اوڑی لی گیا دی او قرآن چکم ادب و سڑی توب خولے دے اگر چاڑو ازدہ نکا اور نا مولا بیانولو تو ازگار دے ادے قرآن کی کسر دیر سدی دا حالا پتہ لگی چا رمضان کسرے ورطا ناسی او دا فاتحے نا پو ورناس بانی مولا ادری گی او دا سڑے واوری نو دوم رب پتہ لگی چا دے کسشتہ دے ادیر اچت کتاب اللہ را کردے او ډیر د کمال نه ډکته دنیا هم سړی ته خی اخرت هم خی یوازې اخرت نه خی دنیا هم داسې خی کنه چې سړی حیرانیږي الله دې موږ له عمل توفیق راکړي دا یو څو خبرې ما وکړې د دې آیتونو ترجمه به وکړو دا آیتونه د اولنی آیت کې کوم چې ما لوستې دی سورت کې دې کې رونو توحید دی د الله یووالی دی مخکې یو لوی دشمن د الله د دین ابو لهب الله تباه کړ د هغه ښځه دو با نبی سره دشمنی کولا نو چکالا لوی دشمن تباشا نو قرآن وائی قل هو اللہ واحد و زما نبی اللہ تعالی یو دے پخپل صفتو نو کی دیاغ جدا صفتو ندی دا مخلوق جدا صفتو ندی اللہ خپل صفتو نو کی یو منگ پستر گو گورو دا دینا نظر لاڑ نشو قتل چشمی بی او دے کے نظر کم شنو چشمی بی ادا دینا نظر لاڈ نسی شین نسی گلی دلے بل با منگ نسی نو وی با دا کارا دا دے کخ پا برک دا منگ پا دے غوا گورو چھے کمزور شی اور دل نو مشین کی دو اچھے بلکل نہیں نو ناورو سی شے پا دے خپو وزو سات اوت نو نشوت لے فالچ پہ او لگت نو نشوت لے پاک رب العزت دا دینا پاک دے او آغا یاو دے نو دا غصی پتو ندی اللہ الصمد اللہ دے بے حاجتا خوشوی لم یلد ولم یولد ند دنا سوک پیدا ان دے دچانا پیدا وی تدر اپنا سب خیا اس پہ نہ جوڑ دے سرو نہ جوڑ دے سپن اترو نہ جوڑ دے دا خدای دس نہ جوڑ دے خوشوی ولم یکل لہ کفوان احد نشد دے اللہ تعالیٰ لرا دا اللہ تعالیٰ غونت کے سوک دا اللہ غونت کے سوک نشتی کف مثل تو ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق دا دا حفاظت کنڈا تار دے حفاظت سورتو نے دی فصلو کرش قرآن تاواو ردو دیکی وئی سود حرام او دیکی وئی دا مور پلار قدر تا توخو دیکی وئی دی یتیم حق ورکا دے کے وئی دلور حق ورکا لور حقوں کے سو دے غاڑ دسو کور کئی تے دے لور حق دے جیداد کی رونو ستا دا بینک پیسو کی دلور حق دے ستا دکان کے ستا دلور حق دے ستا چا سب پیسی دے پائی کی دلور حق دے نہ تزویلا ورکے لولا نہ ورکے تا پکے میں غاڑ جنت تا دے یا سڑے دلونو میراس اغولان نہ ورکے جنت تا نشیت لے
جنت ته نشي تللی. نږدې دور کې یو حاجي صاحب لاړ پټواري دفتر ته. پټواري ته یې وی زما دا درې زامن دي که څلور دي، وی ستاسې لور لور وغیره؟ وی نشته. پټواري هوښیار و، قسم یې ولا ورکه، وی زما دې په خدای قسم یې زما لور نشته، دا زما جایداد زما زامنو په نوم منی. حاجي صاحب ډایرکټ جنت ته ورسېد. نو قسم یې په دې وکړه، کو لور نشته لکه کور خو نشته، خو تنه چا بوتل دي ستا لونه خو دي که نه؟ دا کې بل دې په نکاح تلی دي، نو خو ستا لونه دي. ستا جایداد کې د هغوی سره که ستا زوی شل کناله ځمکه اخلي، ستا لور به لس اخلي. که ستا زوی سل کناله ځمکه اخلي، ته به دې لور له پنځوس پوره کوي هر څه چې ته کوي. دا شتې نه چرته روان یو رونو جنت ته تبدیلی راولی. میراثونه د جایداد ایسی وغیره دا دې د شریعت مطابق ورکړی شي، پس ته به څه کیږي؟ قل وایا اعوذ برب الفلق، پناه غواړم پر رب د شلونکي د سبا باندې. توره تیاره وه، الله رڼا کړه، نورو لګو او ګور دا ټانکۍ ښکاري، بوټي ښکاري، دا ګاډۍ بار ښکاري، ورسره سکوټر ولاړ دی ښکاري. اوس چې تیاره شو، نه د سکوټر نه د ګاډۍ نه د ټانکۍ، هیڅ شي فرق نشته. دغسې په یو علاقه کې دین بیان نه، عالم نه، دین والا نه، ایکې تیاری، ایکې د څه شي فرق نه، ایکې بیا چا مور ته مور وي، پلار ته پلار وي. پناه واړم پر رب، وایا پناه واړم پر رب د شلونکي د سبا. من شر ما خلق، د شر د هغه څه نه چې پیدا کړي دي الله. الله خالق د خیر او شر دی. و من شر غاسق اذا وقب، د شر د هغه تیاري نه کله چې تیاره خوره شي. و من شر النفاثات فی العقد، د شر د هغه په کوه اچونکو نه په غوټو کې. حضرت باندې اثر د جادو شوی دی، حضرت ته پته نشته. فرشتې رالی یو سر ته یو خپو ته کیناسته، وی دله څه چللی؟ وی په د جادو دی، د باندې چا جادو کړی دی؟ لبید د هغو لوڼو کړی دی. دا جادو څه ځای کې خښ دی؟ هغه کوی کې لاندې کته پسته ولګېد نبی ته پته. اوس څه کوي؟ وی زه وی مولا له لاړم، هغه وی تا سره چا څه چل کړی دی؟ وایي څه چل خو به یې تا سره کړی. وایي وی که نه وایي، تاسو به تلی نه، تاسو لاړ شئ. دا ته ووایي تا باندې کوډی دي، نو ما باندې کوډی ولې کوي؟ ما سره چل کوي. کوډی خو څوک په چا کوي که نه؟ نو خو تاسو پوهیږئ تا باندې کوډی چا کړی دي؟ زه اوس وخیمه مړی کوي خولې شما چې خیم نو قومونه لګي آپس کې. پلار یې نشي خولې، یارونو پلار یې نشي خولې. نبی ته پته نشته او ملا ته پته ده؟ نبی ته د خپل د ځان پته نشته ځان. او ملا صاحب وایي تا سره چا سره چل کړی؟ وای خو چل خو به تا سره کړي، تورګه تا سره ته ګورم. دا چې قرآن نه که نه، هر څوک به دې دوکه کوي. پنځه زره هلته واغه، پنځه زره هلته واغه. ما ته یو سړی راغی، ما ته یو ملا وایي پنځه زره راکا، تعویز کوم تیغ بندی په تا چې ډز کیږي که نه، کلاشن کوپونو جاجرې به خالی شي، تا باندې به داسې لګي لکه مچان چې لګي کته به تاویږي. مشره دا څو قیمت دی؟ پنځه زره. ما دا خو یو تعویز مال هم لګي، او دا خو زبردست کار دی سړی. نن سبا دا مولیان خلک وژني، نو ما که چې څه بچ شو، مرګ نه بچ شو، کارونه ډېر پاتې دي. سړی د علاقه غیر برتونۍ ورته یا خو ما وروره تا ته نصیحت دا کومه، ته موږ سره ناس پاسې دوکه نه شي، تو ته به دې څوک وخیژي، خپل حفاظت په خپله کوه. ما ته هغه ډېر په دغې وایي، ما نه ایسارېږي. وی نه نه، تجربه کوم. ما تجربه بیا داسې وکړه، بیا تعویز وکړه، او هغه ته به دا ووایي چې یو لاک روپۍ به راکوم. پنځه زره نه نه نه، تعویز قیمتي دی ډېر. یو لاک روپۍ، یو لاک هم ارزان دی، خو زه خیر دی مولا دی، قیمت یې دومره کم دی. یو لاک دی شي دو دونی مدریو لکو باندې صحیح مشین کی گیر ہونو آخو کالتوس خو تپوس مکو نو اگر طول نای منگ بیغم شوا اے تاویز امار پانی کی رو اڈازی بخلق کے بمنگ بنا لگ مزی نشوی نا خوز منگ دے پاکستان فوج لام یو یو پکار دے زمان خیال سر پکار ندے بیا ہندوستان دے منگ منی رضی کئی اسے ودا دا میزائی لی بلگی پا دے مرچ میزائی لی لگی جو کتا بارتا ہوش خدا تو گر ای امیانی نو دے دماغو کس آقل اشتے کی نشتی خدا تو گر سر دروغ دی دروغ دی
ماتینانه چل دا مې داسې وکړه لاکھ روپۍ کا تعویز وکړه بیا وایا پنځه منټه دا تعویز ته خپل په مټ کا مولا صاحب استا په دې پړکي تماچې سره ډس کو دا گز دا میدان اس په پته ولګي دا کار چې وکړو هغه باندې تعویز یې وکړو ورته مولوي صاحب دا الله غونډې ته وتړه جو دیکھو علاج کوې وسې چل لې وستا په دې پړکي گزار کو هغه وې دا خو ستا په ستا په تعویز یقین نشته تا منه دا اثر بالکل نه کوي تعویز ما زما خو نشته نشته ستا خوشته په دې خپل تعویز باندې یقین کنه ماته وی خدای ته وګوره دا سړی وخی دا تا ته دا چل چا خول دا تا چا چل خول دی تر اوسه وی سوره گاک زما راغلی دا کار چا نه دی کړی ستا په تعویز خپل یقین نشته ته ما غر کوې ها داسې به روان یم ځنګل کې بل سړی به راته مخې نه ناسي دا ټول دروغ دی رونو دا بکواس کی خلک پیسو له ځان خلکو کار جوړ کړ دی ا که ته نه وایې رښتیا دي نو چل درته ما وخو په مټ تی وتړي ا ته تماچې سره ای سړی اډوې پړکې او مخ خرابو بیا به ګرځېدې نه شي دا پوستکې ونې ونې سره کراس ونې ډس کوم دننه به نه ځي کولی دی دې بیټینګ شي تاته دی به تا ته دقه وایي چې ستا یقین نشته وایه زما خو نشته خو ستا هم نشته وایه کنه خپل تعویز ستا یقین نشته ما ته وایه دم جایز دی رونو خو چې دم الفاظ صحیح صحیح دمی ټیک شو دم کا صحیح دم نه نه به دم نه به ځي والا اوګی کې یو دم په خوا به اوګی کې انکو جبر موږ پاتې شو ما لګ لګ راځي انکو نو هلته کې د نیم سیری دم دی نو هغه ملا یا امی څوک چې هغه چی نو څه وایي ترې کٹھیا سی دو سو کیاسی ایک سرو بگدا ناسا دری خوڑو نو دو وچو یو د سره نه بایده نو د کافر زوی وای دری وچو کنه نو خلاص ده کنه دا چې نه بایده خو وچو کنه نو خو وای دری خوړو نو دری واړه وچو نه ترې کټیا سی دو سو کیا سی ایک سرو بگدا ناسا یو د سره نه بایده دو چو نو دا وچو نو شوه پای چې کنو وینیم سری دم دیده دا د هندوانو دمونه دي رونو هندوانو دمونه دي هندوانو سه الفاظ دي هغوی وایي اکار کیږي هندو چې دم کړي کنه بوډا سړی چې دم کړي په دې کمر به ختلی دم کې اثر شتې دې ته کې تا ته پنځو زرو نوټ پردی میلاو شو نو ولې چینی به پې رانړي کیږي بالکل موړ به ګرځي خو دا شی پردی دی کول پې ګران دي دا کار ښه نه دی په غلط دم کار کیږي کار پې کول حرام دي په حرامو پیسو تروڑا نه چې گاڑه به ډک راولې ډاډسن خو حرام دی راوړو منه وتاله نو دې کې د دم باس دی دا یولس غوټې وي دغه تار کې او یولس آیتونه دي ویښتو مبارکو له غوټې ورکړې وي پکې ستنې خښې کړې وي او ډېرې کیسې کړې در جادوګرو کار دی الله دې موږ د دوی د شر نه موږ تاسو ساتي ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد د شر د حسد کوونکي کله چې د حسد ښکاره شي بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس وایا پناه غواړم پر رب د مخلوقات ملک الناس بادشاہ د مخلوقات الہ الناس حاجت روا د مخلوقات اول کې ماشوم والی ته اشاره بلکې ځوانۍ ته آخری کې بوډا والی ته من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسې چون کې الخناس پټې دن کې الله زیا یو وسوسې چي فی صدور الناس پس نو د خلکو کې من الجنت و ناد پریان انسانانو بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین تعریفونه د خدای توبه الله لری چې رب دې د مخلوقات الرحمن الرحیم مہربان دے خاص رحمتنو والا مالک یوم الدین اختیار مند دے رزق قیامت ایاک نعبد صرف تا عبادت کو من و ایاک نستعین صرف تا امداد غواړو اهدنا منگ مضبوط کی صراط المستقیم پل عرید قرآن نیغ لار بانی صراط والذین انعمت علیہم لار دا خلقو چتا پی نعمت کرنے دے غیر المغضوب علیہم چنہ دے غضب شوی پاغو ولزالین او ندی غی گمران دعاو کہ اللہ رضا اللہ کی پدین آبادی لری سمرچ وفات شوی مسلمانان اللہ رضا ہوئی
قبرونه د نور نه ډک کی. څومره چې بیماران دي کورونو کې زمون کورونو کې بیماران دي ستاسو به ټولو د الله شفای کامله نصیب کی. څومره د علاقه کې طرفګنۍ دشمنۍ د خلکو یو بل سره اختلاف الله دې په قرآن و سنت هغه حل کی. الله دې مسلمان د مسلمان رور وګرځي. هغه گاونډ زمونږ الله نصیب کی چې کم پیغمبر ویلی دي او هغه گاونډ نصیب کی چې په کم پیغمبر نه دی ویلي. الله دې زمونږ د علاقه دا ملک د امن ملک وګرځي. او دې کې دینی طبقو ته مشکلات دي هیچ چا لپاره آرام نه پرېږدي، نه تبلیغیانو لپاره پرېږدي، نه علما او مدارس پرېږدي، څه نه څه شی پکې جوړی. الله دې دینی طبقې ټولې د حکومت د بد خلکو د لاس نه د شر نه محفوظ وساتي. الله دې خپل رحم وکړي. الله څومره چې څوک د الله دې دین جنډه اوچتولو کوشش کوي الله دې هغه د دنیا آخر خوشحالۍ نصیب کړي. دا ناست دې الله زموږ د دنیا آخر د خوشحالو ذریعه وګرځي او د آخرت د نجات ذریعه دې وګرځي. الله دې زموږ په حال رحم وکړي او دا بچو قرآن اووی الله دې د دونه عالمان جوړ کړي، د دې د عمل توفیق ته الله دوله ورکړي او د دې والدینو له دې الله د عمل توفیق ورکړي. د ځای کې زموږ د رونه د دین خدمت کې علما قاریان صاحبان ټول د الله تعالی خوشاله ساتي. الله تعالی دې موږ تاسو له خپل شتونه راکړي او دنیا آخر کې موږ د چاته نه محتاجی. وصلی الله تعالی علیه.